سلام ستوري مشي خیبر الکو زایمو د سپوږمۍ خبرونه لیدو ته را بولم تمه د خبرونه را سره تر پیسې وو پوری په مینا باندې وګوري سپوږمۍ خبرونه پیل شو په نن خبرونه کې هم ځانګړی میلمه درته لرم دوستانو په ځانګړی میلمه د ژوند د حالات څخه به هم تاسو خبر شئ چې څوک دی را سره په خبرونه کې تاریخ پوه او څیړونکی استاد محمد زمان مزمل دی مزمل دوستانو د افغانستان دی او د افغانستان کې بیا د زیږنده د کابل په دیسابس کې شوې ده د تالیفاتو د لاسته راوړنو زده کړو په اړه به نن تاسو خبر شئ خبرونه را سره تر پای شي وپورې وګورئ او په مینه را سره پاتې شئ زمان صاحب ستړي مشئ وخت نه خوشحاله اوسئ ستاسې د لارې نه دوستانو ته او تاسو ته خپل احترامات سلامات اوسې هیله ده چې صحتمند بئ لومړنۍ زده کړې استاذ شروع شوي دي او هغې ته به هم راځو نورو ته به هم ورګرځو ځکه د افغانستان او تر څنګ د نورو تاریخونو باندې به هم ځینې خبرې لرو ځکه تاریخ برخه تاسو سره ډېره ده غني برخه ده نو اجازه خو ده مهرباني کورنۍ برخې ته هم ورځو مهرباني ډېر سلامات اوسې نو دوستانو د کوثر قیماق څخه هم ځانګړې مننه چې زموږ پرونه سپانسر کړې ده او تاسو یې کولی شئ چې نوشي جانکۍ حشمت خان تاسو ستړي مشئ سلام جوړ تازه صحت ښه دی صحت دې ښه ده خیرات په خیر سره تېرېږي شکر ده مننه سلام ده کله خیره سره نن له خیره خو وریجې دم پخت وریجې هغه هم سبزیجات او د چرګ غوښه سره ډېر ښه او استاد هم اول چې کافي به جوړ کړم کافي ښه ده هو سلام استاد جوړ تازه صحت مو ښه ده خیرات ده خیر اوسې کافی سره څنګه کافی خود ما ډېر زما توجه د نه تا ته ډېره ده سلامات اوسې زمان صاحب راځو د زوکړې سیمه که څه هم ما وویل چې دی سبز ده موږ خو اصلا د خوږیانیو نام نیکه او د عاجي او د احمد ګل احمد دوه ورونه د حوادثو خو طبعا افغانستان د حوادثو ملک دی بله بله لغمان ته راغلل بیا لغمان کې سواته و کې هغه شو دیارلس سوه پنځه کې هغه لاړ زما درې اکاګان لاړ هند هغه وخت کې د درس دپاره برطانوي هند ته لاړ بیا یو یې مړ شه دوه یې مولایان راغلل زما پلار په دیارلس سوه شل کې د هند نه راغی هغه وخت کې د مولویان مخکې اخوند و ملا و هغه وخت کې د مولوي کلمه نه وې راوتلې وه بیا چون د اډې صاحب ته اراده درلوده او دغه خپلوان د سوس کې هغه کاکړ و په قوم هلته د سوس کې او کلی کاکړان دي بیا یې هغه ته توصیه کړې وه چې لاړ شه هلته زما قومیان دي ملا نه لري په دې یو تصادف راغی هلته ملا شه او د اډې صاحب یو ارادتمن هغه ته لور ورکړه زموږ تقدیر د دې سوزو د اودرې سره غوټه شو او دره کې لومړنۍ زده کړې چیرته پیل شوې همدې اودرې نه به شروع شوې پلار هم ملا و موږ په دیارلس سوه شپږ ویشت کې زه زیږېدلی یم نو بیا پلار مې تقریبا په دیارلس سوه دو دېرش کې د دې سبز کې تر ټولو مترقي او ښه کلی د یحیا ده هلته د جامع جومات کې ملا و من هغه وخت کې تقریبا و کلن اته کلن د پلار سره و بیا یې تر څنګ کلی پایمنار و هلته شپږ کاله ملا و پاچا صاحب پایمنار نو موږ په دغه دوه کلو کې د پلار نه تقریبا دغه فنون هم د پلار نه وویل زه له دیارلس کلن وم چې د پلار نه پاتې شوم ما فنون ویلي و نحوه صرف و دا شان ما د پلار نه وویل خونځي برخه څه رقم ته وه خونځي ته د خونځي یو هغه ده چې موږ باندې پلار ډېر سخت هغه د قدیمي درسونه یاداشتونه او دا شیان یې راباندې ویلې او زده کوی هم نه شو یو وار یې راته ډېر په غوسه شو چې تاسې مکتب کې داخل نه کړم د معلم سفیر یې ونه خورئ بیا یې موږ د یحیا کې تقریبا داسې فکر وکړ چې په دیارلس سوه اته دېرش کې به داخل کړو تقریبا لس کلنۍ کې خونځي او او هلته یې داخل کړو زه څلورم کې ابل رور مې پنځم کې او ډېر یو ښه مکتب هم ده ډېر پخوانی بیا د مکتب نه وایستو بېرته راغلو هغه ته درس ته بیا هم په دیارلس سوه او څلوېښت کې پلار عمر پاکستان ته تلو بیا پاکستان ته چې موږ تلو زه څوارلس کلن بښنه غواړم پنځلس کلن شپاړس کلن وم او ورور مې اوولس کلن و ماما هم په بسکل راپسې راسپور شه چې مور هم ژاړي او تاسې چې زه مور دلته بېچاره یوازې ده
هغه په ژړا د نیمې لارې نه په بس کې له بیرته هغه کړو بوتلی نو بوتلو د پاکستان سفر پاتې شه کده خپل د سیمه کلچر یا دود او دستور د دې ته راشي راته وي د سو سیمه په کابل کې یعنی د غلجی کلچر لري غلجی د کابل په څنګ کې دا اوس هم په ملایانو کې تر ټولو شدید مذهبي ملایان زمنګ د سوز دي د سوز کې درې قوم اوسېږي پارسی زبان دي پښتانه دي پښتانو کې تر ټولو لوی قوم په دمانه کې توخی موسازی دي دا توخی موسازی ډیر مذهبي متشدد خلک دي د دې سوز په 8 کیلومتره کې دي دو دوی عادتونه او شان نه دي بدل شوی او کرکټیا درته هم د مکتب سره زمونږ په منطقه کې ډیر عکس العمل موجود او موږ چې مکتب هم خوشکاو په دې خاطر چې موږ ته علاقان ویل چې دا مکتبیان دي بد اخلاق دي نو د سوس خلک شدي زیات مذهبي میمان نوازه او باور دی راځي چې د طالبانو په وخت کې د طالبانو په وخت کې تر ټولو نږدې ولسوالۍ چې په مړي ژوند کې د امریکا په ضد په غو کې فاتحو جنازو کې ملاقات کېده د دې سوس ملایانو بل رابسو د دې ځای هغه تفریحي ځایونه تاریخي ځایونه کوم دي د سوس یا و ولسوالۍ دا چې توجه ورته پکار ده بله په دې سوس کې د دوه ډېرې تاریخي علمي کورنۍ د قدیم نه راغلي دي یو د هرات نه علمي کورنۍ ده چې د علما یې درلودل مؤلفین یې درلودل سید سند او میر زاهد اوس هم په دې سوس کې د دوی کلي ته میران وایي او دا یو برج و چې په دې انقلاب کې وران شه نیمه ورانم و د میر زاهد برج بیا وروسته چې ما تحقیق وکړ دا کورنۍ د هرات نه راغلې ده او د دوی آخرینی سړی د ظاهرشاه په وخت کې خوجه نعیم و مسای چې د ظاهرشاه په ضد د ګوثار په کودتا کې عیسی واخیسته بندي شوه ډېره ښه کورنۍ ده او ډېره ځمکه لري په دې سوس کې دویمه کورنۍ هم د هرات نه راغلې د عبدالله انصار مسیان دي سعد الدین انصار نومېږي حاجي صاحب کلا په نامه یې زیارت ده په ډېر ښه یو جومات لري په تاجکی هغه باندې جوړ شوی ده سایز باندې ځینې منارې ړنګې هم دي او ډېر تالیفات هم لري هغه سړی دا هم د 2500 کاله د دوی مسیحیان هم تقریبا د کابل پوهنتون کې انصاریانو ګروپ معلوم و علمي کورنۍ ده د یحیی ځای ده او درېیمه کورنۍ هم د سبس کې د تیمورشاه په وخت کې راغلې ده اخوندزادګان دي ملا عمر چې تاسې په لتابند ځئ یو منطقه نومېږي ملا عمر دا مولا عمر شده اسحاق زای و د تیمورشاه سره راغله ډیر ښه عالم و نو دوی په کورنۍ تقسیم شوه نیمه یې لغمان کې علی شان کې اوسیږي او نیمه یې په دې سبز کې موږ اخوندزادګان ورته وایو ښه علمي کورنۍ ده د سبز دغه دوه درې هغه لري دا ځایونه لري او دا تاریخي سیمې هم کلاګانې هم شته دي سلامت اوسې لږ به د ماشومتوب دور ته لږ نور هم ورشو ماشومتوب نه دي خلک سخت او ماشومتوب دی آسان او ځکه په ډېر کوچنیوالو کې تقریبا قدر ته وایي دی یا تاسو یاد وکړل یا 15 یا 14 کلونو په شاوخوا کې تاسو د یتیمۍ څپېړه خوړله څنګه بیا ژوند زه خپله رښتیا درته وایم چې د کلی سره مې ډېر محبت درلود د خپل کلی سره اوس دغه محبت لاس په سلو کې نه ده پاتې او کله به هم چې پلار درس ته خوځولو تقریبا داسې فکر وکړه چې 2.5 کیلو لنګوټۍ به یې موږ ته په 8 کلنۍ کې رابسر کړی و او ډېر هم ورسره جوړ هم نه وه او بیا به هم هغه د مور پلار بام ته وخود موږ به یې سبق ته به ولو هغه به هلته دا شمله سترګو ته نیولې وه موږ ډېر پرې ګران وو یوه لورې وه او زه چې د کور نه درس ته تلم ډېر مې ژړلې دي او په همدې خاطر مې چې کله پلار ما نه یوه ورځې په ژمي کې پوښتنه وکړه چې موږ شل مېږې درلودې وریان هم درلوده چې مېږې پیایې که سبق وایې نو ما ورته وویله چې زه مېږې پیایم هغه پلار مې په غوسه شو واورې خوا یې خطا کړم ولې وروسته وخت کې مې چې ډېر فکر وکړ نو ما له شاید پلار مې په دې خاطر واورې ته خطا کړی یم چې بیا به غټ شم پوه به شم چې د مېږو په ول
د واورو د بارانونو سره کار ده نو زه یې توجیه کوم داسې تا توجیه واخیست او دا زما په ځوانۍ کې توجیه وه چې پلار ولې واورې ته خطا کړم نو په هر صورت ما ډېر ښه استعداد درلود د درس سره نه زما جوړه وه نه زما د ورور تاسو ښوونځي نه بېرته راوویستل شوئ بیا څنګه بیا ښوونځي ته داخل شوئ داخل نه شوئ او که نه پاتې شو ښوونځی همدا دیني درس بیا هم د پلار سره درس شروع کړ الکوزای صاحب ما داسې درس د پلار نه ویلی په کافیه کې یو کتاب ده کافیه یو کتاب ده چې هغه کې الكلمة لفظ وزع لمعنى مفرد كلمة تعريفية يو خط ده بله فدي باندي من دمرة ده حفظ تقريرون ياد كلل چه ده پایمونار نبا ده دي يحيا پوريلارو بيرتا براغلو إلا بدا ده يو خط تقرير ما تا پجوان كي اس پايدا ونکلا مگا ما تا باكي ده شي پا ذهني لحاظ يو عم قرا کلل بيام ده پلار سره دا درسونه شروع کړل زه بیا تقریبا د سر په نهه و نه وروسته تقریبا زما ذهن انکشاف وکړ او د وخت طالبان ما سره رښتیا په تنګم و ډېر سوالونه مې کول او ښه ومه او وروسته هم په درسو کې لومړی راغلی یم بله پلار کله په حق ورسېده بیا دې څه وکړل پلار چې په حق ورسېده بیا موږ هماغه پایمنار کې دغه شاګرد ملا شه الته بیا الته ډیر خفه شو بیا لاړو د کلی نه د کلی نه زمونږ کلی عبدالله نومېږي د بندیخانې پورې یو بل کلی ده چې هلته مولوی ده تقریبا 15 کیلومتره ده هره ورځ 15 کیلومتره موږ تلو زورور مې شری جامې مې ویلې بیا به بیرته راتلو کور ته سبق هم ویلې یو کال داسې شو بیا تقریبا داسې فکر وکړه چې الکوزای صاحب بل یو د خانانو بابکرخیلو کلی ده اغه 3 کیلومتره ده یو کال بیا غ کلی تتلو بیا بل اخره راغلو یکتوت کی عربی دارالعلوم کی رسمی مدرسه کی داخل شو بیا نو اسانی شو دا چی عربی دارالعلوم څه شو شو لدی ورسته څراغلی دی نور ز دکړه چیرته شوی دی په دې ورسته لدمی خبر یو کو دوستانو تاسو را سره پاتې شئ ورسته راګرته دی برخه ده هم ستړي مسئله دوستانو ډیره زیاته مننه چې تر دا دمه راسره ملي یاست او خپل خبرونه په مینه باندې ګورئ مزابل صاحب بیا راغلی درال زه وایم السلام علیکم وعلیکم السلام خیریت دی څه خبره ده خیریت دی ګوره ګوره ما ته خیر خیریته تاسو نه خبر یم چې تاسو طرف ته څه خیریته کنه ده خیریت نو څه دپاره راغلی خیر وای وای نو ګوره زه همدې سپوږمۍ خپرونې ته راغلی یم سپوږمۍ خبرونه ته سپوږمۍ خبرونه ته ما مزمل صاحب راغوښته ته دلته څه کوې ګوره ګوره کله نا کله د سپوږمۍ خبرونې ته د ما قرضونه راغواړې لکه د نن چې د وخت ده چې څه قرض ګوره دا پنچرمۍ ته په واک نه کړې که څه حساب ده نو ته په واک کې نه یې چې نارې وهې ما قرضداران ده څه شي قرضداران ته ما مور ته څه وایې ته زه د سپوږمۍ خبرونې ته ګوره هدف دې راته ګوره دا د استاد چې ده ښه دا د استاد چې ده د موټر پنچر مانی مې نیولې ده دلته باید نغدې چې هغه دې ماته پیسې راکړي نو د څه شي قرضداري د موټر څو دفعې مې هغه پنچر مانی نیولې ده څلور سره اته سوه روپۍ کېږي ټولې نو خو دلته خو دې څه کول چې اخي ورغلی به همهلته به چې چېرته چې پنچرې نیول همهلته ته نهلته نه ګیته نه راځي موټر دا دې که زه درواغ ته یم که نه دغه نه پوښتنه وکړه استاد نه نو استاد نه به زه پوښتنه وکړم خو دلته ما ته مه راځه زه دلته څه کوې زما میلمنو پسې راشي دلته بس بېخو بې بده راشي خو دا دې استاد نه پوښتنه وکړه نو زامل صاحب دا څه وایي والا زه خو فکر کوم چې خبره ټوله د شمشاد د کمین ده ما ته یې کمین نیولی ده
نه هغه خفه نه ده. تا مخکې وویل هغه انډیوال سره چې د غله نه غلا کوي، د غلا حرفه ده، او زه فکر کوم چې د غله نه غلا دا هغه ده، هنر ده. هنر دی. اوس دی وایي چې زما موټر د هر وخت موټر راوستی، پنچري مې ورته نیولې ده. موټر لرې که نه لرې؟ چې موټر مې درلودلو، خو زه په لس نیمو راغلی وم. یوا خبره کوم له کوزای صاحب، اوس استاد ما ته هغه نه کوي که نه خیر ده. پیسې دې را کړي چې پنچرمې مې نیولې ده، که نه اشماته هم معلومه ده اشماته څنګه پنچرمې ونیوله، که دې موټر که نه هغه ده بل چاو موټر پنچرې به مې ونیول، نور به دی لاړ رانه. دلته مې نن ولیدې راغلم. ګورئ، نه ړوند یمه نه کوڼ یمه، ما ته معلومات کېږي، ځکه پسې راغلم دلته. ما متاسفانه چې کالي بدل کړل، هغه جمپر کې چې پیسې وې هغه لکه چې کور کې پاتې شو. بیا صحیح ده نو، خو نو زه څه ووایم؟ خو دغه بیا نصیب کار ونه کړ. نصیب کار ونه کړو، تالې موږ خرابې دي. خیر، زه لاړ شم، زه لاړ شم، زه غلط ادرس ته راغلی وم، زه یو فلزي دروازه ټک ټک. راځو، مزمل صاحب راغلی کابل ته، البته دې سبز نه د کابل ښار ته راغلی، نواحیو ته راغلی، ولسوالۍ نه راغلی، نو کابل مرکزیت ته نږدې شوې، دارالعلوم ته څنګه لاړلې؟ دارالعلوم ته خو چې په اول کال ما امتحان ورکاو، بله، دارالعلوم دروازې ته چې لاړم، واړه واړه سپین لنګوټي و، بالا پوشونه و، او دا ږیرې لنډۍ کړې وې. هغه وخت کې زه ډېر مذهبي وم، بس خوښ مې نه شه، ما له یاره دې کې نه داخلېږم. یو کال معطل شوم، بیا دویم کال چاره مې نه وه، لاړم. او چې لاړم، د همغه اول نه پکې اول نمره شوم تر اخره. خو دارالعلوم او کابل ډېر بدل کړم. رښتیا یې چې داسې فکر وکړ لکه اوس چې د دې ځنه څوک واشنګټن ډي سي ته لاړ شي. کابل هغه وخت کې د ظاهرشاه کابل و، ډیموکراسي پکې راغلې وه، او زما دا مذهبي سایز و سټایل ورته ټینګ نه شه. زه چې الکوزای صاحب راتلم کابل ته، ما په خپله زندګۍ کې نجلۍ ته، زه به ولس کلن وم، ما ښځې ته مخامخ نه و کتلی. مګم دلته چې راغلم د ظاهرشاه په وخت کې، خو سرویزو کې مینې ژوب جنکیانې وې، په دې سرویس کې هلکان و نجونې یو ځای تلل. نو مطلب کابل ډېر بدل کړو، ذهني لحاظ هم بدل کړو، او په عملي لحاظ هم ډېر بدل کړو. یعنې ظاهرا ته بدل شوې؟ زښت زیات بدل شوم. یعنې کابلی شوې؟ بیا کابلی شوم. یا هغه وخت پوه شو چې کابلی یم؟ نه، پس بیا ډېر زده کړو. د برخې راته ووایه چې هلته راغللی دارالعلوم ته، دارالعلوم کې زده کړې کولې؟ دارالعلوم داسې دا یو شی تاسو ته ووایم چې افغانستان کې خو ډېره درګیري د امان الله د خانه وشوه، د ملایانو سره یې درګیر شه. د افغانستان دیوبندیان معتدل خلک وه، او د ظاهرشاه په وخت کې او د امان الله په وخت کې موږ ډېر ښه دیوبندیان درلودل. د موسی شفیق پلار و، یعنی چې موسی شفیق د مولوی ابراهیم په کور کې وزېږېږي، او دا تر ټولو په افغانستان کې مترقي، او داسې یو صدراعظم و چې روسان ورخطا شو چې دا ملک د غرب و د ترقۍ د دنیا سره تړي. نو دا خو د داسې پلار مولوی ابراهیم زموږ په دارالعلوم کې مولوی صاحب کاموي، مولوی صاحب خالص، دا ټول دیوبندیان په د دارالعلوم په جوړولو کې، د دې جمعیت علما جوړولو کې دی کې دوی ډېر رول درلود. دارالعلوم کې یو بهترین ټیم استادانو زموږ د وخت استادان پکې، مولوی صاحب میاجان و، چې ما په سعودي کې هم د مصر د استادانو نه په دغه ژوندۍ طریقه حدیث ونه شو لوستلی. نو دارالعلوم ډېر ښه یو ټیم درلود. همالته څنګه هغه وخت د پوهنتون محوطه اداره هغه وخت سره رقم ته و؟ د کوم د تاسو چې دارالعلوم ویلې، بیا د کابل شریعت موږ چې دارالعلوم ویلې، دا د دیموکراسۍ تقریبا دریم څلورم کال و. تقریبا کابل د پاریس سره یې کم تفاوت و. نو دغه وضعیت چې و، دغه تضادونه هم را ایجاد کړل. یعنی دا مذهبي خلک چې را پیدا کړل، علت دا و چې هغه وخت کې یو تعداد خلک چې د غرب نه او د روسیې نه متاثر شوي و، هغوی د چوکار نه بیرون شروع کړه، هغه مړه خلک راپورته کړه. په غمړو کې موږ هم و، په غمړو کې موږ هم را به شو، هغه ته به ورشو. نور زده کړې بیا دارالعلوم نه لاړلې، نور زده کړې مو شوې، دې کې سعودي عربه پورې ستاسو مسله ورسېدله. دارالعلوم کې زما هغه الګو استاد هغه مولوی سمیه جان،
او من چې بیا اسلامي تحریک و دې خلکو سره مرګري شو نو زه خپل او نمره ما اخر د سم کې کې ناستم ترقی تعلیم نه وړه د غشان من خو خیدل نو کله به چې په دې سم کې الکانو درس ویل چې زیات به ویل شو نو ما ته به ویل چې زیات ویل شو ما د استعداد د جدل او د چیر درلود نو یو ورځ مې دی استاد سره ډیر چیر وکړ هغه په غوسه شو کتاب یې هغه کړ ما ته ډیر په غوسه شو چې تا مظاهرو کې زنده باد زده کړی تا چه شی زده کړی دی تا مظاهره کړی دی تا د خپل سیاست موړونه نه دي لیدلي نوې د شروع کړی دی راشه جنابه ته ووایه او تا د ملګري خیالات نه ده لیدلی تا د غوړې لتې د سره نه دي هغه شوي دي څو مظاهرو کې دې عیسی اخیستی رښتیا چې تقریبا دولس کاله بعد چې ما استعفا ورکړه جنجالو سره مخامخ شوم په سیاست کې او استاد سلام علیک ته چې ورغلم دی مهاجر شو ما ویل استاده زه چې استعفا مې ورکوله یوه یوه خبره د دغه د سنف رایادېده چې ما ته په غوسه شوې او هماغه شی و دی او هماغه شی و نو موږ په هغه کې په دالوم کې بهترین استادان درلودل او زه فکر کوم چې زه چې د خپلو انډیوالانو نه په دې سیاست او اجتماع کې لږ ښه راغلی یم زه فکر کوم ما چې ښه راغلی یم ډېر اثر دغه استادانو سعودي عرب کیسې راته وکړه چې هلته څنګه هلته مذهبي په توګه لاړه کله چې ما اووه کاله دالوم په څلورو کالو کې وویلې تقریبا درې کاله مې دوه ځلې امتحان په کال کې ورکړی بیا موږ په هماغه پسرلي کې چې مشا شفیق صدراعظم و امتحان هم ورکړ دولسم امتحان هم لا ورکړی نه و چې پوهنتون کې داخل شو بیا په هماغه کال موږ ته هغه راغله د سعودي نه برس راغی نه کسان زم پکې وم بیا په دې برس کې ډېره اوږده قصه ده خو ستاسې وخت پکې نه ضایع کوم بیا په دیارلس او درې پنځوسم څلور پنځوسم کې موږ سعودي عربستان ته نه کسه په یو برس کې لاړو او دا هغه وخت و چې زه او ورور مې دواړه فرار وو موږ د داود خان کودتا شوې وه موږ واسطې وکړې په پټه طریقه ما ځان وایست او داود خان دې خیر اوسي موږ یې تعقیب نه کړو موږ فرار وو موږ پاکستان ته فرار وو دا خیر ویسي کې د مطلب وو څنګه دی ویل چې خیر ویسي موږ تعقیب یې نه کړلو ځکه چې موږ زه ورور مې د استاد رباني او د حکمتیار او د دې خلکو سره فرار شو پېښور ته بیا په دغه وخت کې موږ ته برس راغی بیا انډیوالانو وویل چې اوزه بندي به دي کې زما لاس مات شوی و ترېننګ کې بندي به دي کې بیا نو زه لاړم په یو واسطه مې وکړه وزارت داخله کې موین زما د مور د خاله مسای و هغوی وویلې راځه پټ دې باسو بیا زه سعودي ته لاړم بیا څلور کاله افغانستان ته رانغلم ډېرې څلور کاله زه سعودي کې مسافر وم د داود خان په وخت کې بېرته رانغلم دا چې دوستانو ځکه سیاسي برخه هم ده تعاولات هم راغلي په افغانستان کې نورې برخو باندې هم خبرې کوو خو دا چې د مزمل صاحب له نظره د افغانستان دغه پنځوس کلن تیر پنځوس کلن تاریخ څه ډول دی څه دی له دمې وروسته راګرځو به هم ستړي مشه دوستانو ډیره زیاته مننه چې را سره یاست او خپل خبرونه په مینه را سره ګوري مزمل صاحب سیاست کې پاتې عربستان تم لاړ د همدې سیاسي کیس له کابل تقریبا لاړ چلور کله حل ته هم مهاجرت شو یا مسافر پاتې شو د افغانستان دغه 50 کلن تاریخ چې دا تیر شوې ده تر نن ورځې پورې څنګه تعریف یې افغانستان چې ده تقریبا په نولسم او اتلسم پیړۍ په آخر کې چې استعماري
دولتونو مخ په هند او آسیا قرار قرار حرکت وکړ استعماری پروسو د فاره افغانستان همیشه په کې خبر ساز هیوادو بله او افغانستان خلک د هند په نسبت او د خلیج په نسبت وی خلک تیر شوی په سیاست کې پو خلک تیر شوی نو زه فکر کوم چې من چې په نولسمه پیړۍ کې امان الله درلود بله فکر نه کوم چې سعودی عربستان یا هند کې دومره ذهن سړای وو من چې د دنه مخ کې شیر علی خان درلود نه باور دی راځي چې شیر علی خان ډیر یو ذهن نو وړاندې د تاریخ بیلو دغه 50 کلن دغه دی خو زه راځم هم دې ته راځم هم دې ته راځم چې افغانستان یو خبرتازو د بیرون دنیا او د اشغالګرانو سره درگیر ملک ده په ازادۍ ډیر ایمان لري او په دې رابطه حتی هغه زمونږ غلامان د خلیج د غلامانو سره او د هند غلامانو د پاکستان سره فرق لري د افغانستان کې د استعمارګرانو نه متاثر غلام خلق وو مګر یو قسمت د کاکاکې ساعت لکه امین چې د روسانو سفیر په سپاړه وو لکه داوود خان سره د دې چې د روسیې سره دوستانه علاقاتو ولې په برژرم سره د فرانسویانو د سروې په رابطه عمره درگیر شه زه دغه خبره تاسو ته کوم چې افغانستان 50 کلو کې د دوه شیانو نه ډېره صدمه ولیده یو دا ده چې افغانستان دا په تاریخي لحاظ د کاکاګانو ملک ده دلته خلک حکومت د کاکاګۍ دپاره ځي حکومت ګټي د کاکاګۍ دپاره او ډېر کره ته یو غلط لارې نه حکومت ملا تړي چې یوه کاکاګۍ ته ځان ورسوي او دویمه غلطي دا ده چې په حکومت او سیاست کې ډېرې کاکاګۍ نه دي په کار د عقلو د دوراندیشۍ خبره په سیاستو کې په کار ده زموږ مشران چې سیاست ته راغلي دي متاسفانه چې دوی سیاست ته د ځان سره کاکاګي او دا غرور او کبریا وړې دا عمل کې په حوادثو کې ښکېل کړی نو زه چې دا 50 کاله ګورم تقریبا ما په دې رابطه یو دغه خپل دا زاویه د لیکلم همداسې کړې ده چې یو کتاب ده چې افغانستان او د نیمې پیړۍ یاغي تحولات راځو هغې برخې ستا تالیفات ته به راوګرځو د نړۍ سره سیاست او یا هم د نړۍ سره د افغانستان لپاره څه ډول سیاست پکار دی چې باید ترسره کړي مثلا چې من په نقاطو باندې هغه کېدو نو زه فکر کوم چې احمدشاه بابا موږ ته یو ډېر لوی میراث پرېښود د هغه زمانو متاسفانه چې په دوی کې شاه زمان یو سړی وو چې د نیکه میراث یې وړی شو مګم د تیمورشاه زمانو ټولو ورونو یې په تېره هغه چې د ایرانیانو خورای او شاه محمود هغه پرې نښوده چې دا شاه زمان د دې امپراتورۍ دا هغه بیرته ترکیبی وتړي د سره شپږ ځلي هند ته لاړ ځکه هند خلک د شاه زمان په وخت کې راویښ شول پوه شول چې د انګریز سره یې ګزاره نه کېږي شاه زمان دا شی درک کړ هغه خپل ملک پرته د دې چې دورانی او غلجي تنظیم کې عجله یې د وه چې هغه لوی خطرناک شی د هند نه لرې کړي شپږ ځلې یې منډې کړه دوه ځلې یو ورور او څلور ځلې شاه محمود د ایران په ذریعه ایران چې هغه قاجاریانو انګریزانو پیسې ورکولې چې شاه محمود راپورې باسي د شاه زمان سفر به یې نیم کړ یعنی شاه زمان عادي سړی نه ده زه فکر کوم چې د نیکه نه یې هېڅ کم نه و مګم انګریزانو ډېر مصروف کړ مثال یې درته وایم دویم یې زه دا درته وایم دویم چې راشم د محمدزیو کورنۍ متاسفانه چې د محمدزي په کورنۍ کې دوه درې نیکونه یې ډېر هوښیار خلک وو فتح خان پاینده محمد خان دا جمال خان او دوی همیشه د سدوزیو سره همکاري کړې مګم امیر دوست محمد خان د دې پوپولزو سره ډېر درگیر شه او په دې درگیری کې تقریبا داسې غلط کار یې وکړ چې د شاه زمان نه بعد چې افغانستان یو کردار ادا کولی شو د افغانستان په اول جنگ کې چې انګلیس افغان اول جنگ ده
او دا ستاسي لغمانوي محمد شاه خان هم پکې رول درلود، وزیر اکبر خان پکې درلود. د افغانستان په تاریخ کې حتی که درته وایم چې د روس او د امریکا په ضد دغسې یو جنګ چې وزیر اکبر خان و د میر مسجدي و امین الله لوګري وکړه، افغان انګلیس جنګ دا د رهبرانو جنګ و. موږ هغه وخت کې رهبران درلودل، مګر متاسفانه دا پروسه بزلی امیر دوست محمد خان په خپلو ذلیلو سیاستو چې هند ته یې منډه کړه بې ځایه، بیا یې د هند نه بې ځایه چې نتیجه ګیري کېده د جنګ د اول بیا راغی. نو دغسې زخمونه زموږ تاریخ اخیستی دي متاسفه. بله بله، یعنی موږ د حکومت نه او یا هم د هغه کله مو چې جګړه کړې ده او کله مو تاریخ یو خواته وړی سمه استفاده ترې نه ده شوې. د کومه وخت نه چې انګلیس ساحې ته راغلی افغاني سیاستمدارانو د عقل او د تدبیر په لحاظ د انګریز سره د لوبې توان کم و. په همت کې پیوچات و، ملت د دوی دپاره ښه کردار ادا کړی، مګم پلان نه و، سیاست نه و، سیاست کې سیاست هم بایللی. یعنې دا یعنې تاسو په نظر باندې تر ډېره بریده پورې چې ما څومره تاسو خبرې واورېدل دا 50 کلن سیاست موږ بایللی. بلکل نتیجه گیری کم بایل لگل. رازو چوم را حکمتون دی زاره کردی دی تر دیده ما پوری؟ تسی چون حکمتون چو حکمت دی زاره کردی دی تر دیده ما پوری؟ دی زایر شا وقت که خو چه دیموکراسی با دی دیموکراسی نام شروع کنید او دا غدا تقریبا طالبان فکر کوم که حساب غلط نشی دا یو لسم پڑاو دا دویم زلی دی دا دویم زلی دا یو لسم پڑاو دا په دې یولسو پاچاهیو کې د چا مامور پاتې شوی؟ متاسفانه چې زه دغسې راغلم او شکر هم پرې باسم. ولې هلته د تاریخ دي خوښېږي، هلته د سیاست خوښېږي، په سیاست کې پاتې شوی، سعودي عرب ته لاړې، هلته دې هم د لویو علماو نه زده کړې وکړلې، څلور کاله پاتې شوې، بېرته راغللې افغانستان ته، د احزابو سره پاتې شوې، ولې د څه دپاره؟ یو ځل مې په سیاست کې غلطي کړې ده چې د داود خان په نظام کې د حوصلې په ځای موږ پاکستان ته هجرت وکړه، زموږ مشرانو هم هجرت وکړه. د هجرت نه که دلته و کېدای شي د یو مثبت تحول لپاره افتکار او توان دواړه زیات وای، مګر هغه اشتباه چې ما کړې په غلط سیستم کې نظم. زه رښتیا درته وایم چې ملا صاحب رباني د استاد رباني دعوت کړم، موږ یې په شورای عالي کې ونیولو، سره د دې چې موږ د حکمتیار صاحب سره مخالف و، مګر ورسره لاړو نه. بیا مولوي صاحب رباني د مولوي صاحب جلال الدین حقاني د لارې نه چې دغه زمن به م شاهد دي، او دوه درې ملګري م زما شاهد دي چې زه یې وغوښتم د طالبانو په اول امارت کې مالې چې په افغانستان کې جنګ رواني زه د نظام برخه نه کیږم. د کرزي په وخت کې کرزي صاحب زه او هغه ډاکټر صاحب د حزب امیر نظامي چې ډېر هغه سړی و، زه ما دواړه راوغوښتو، موږ ته یې وظیفې راکول په دیموکراسۍ کې، موږ معذرت یې وغوښته. او رښتیا درته وایم چې د اشرف غني په دوران کې چې حکمتیار راغی ما ته یې څو ځلې پیشنهاد وکړ چې دلته سناتوري ده، بلکې خپله یې ماته وویلې. زه چې کوم ځای کې چې نظام پوخ نه وي د نظام برخه نه کیږم. یعنې ستا فکر دا دی چې د اوله نه تحلیل کړی دی او وایي په اپوزیسیون کې مې خیر ډېر ده. زه پوهېږم چې په نیمګړي نظام نه مې په اپوزیسیون کې مې خیر ډېر ده. هغه وخت چې مجاهدین راغلل زما یوه طرحه وه، الکوزای صاحب زما یوه طرحه وه، دغې طرحې دپاره رامغلو. ما په پېښور کې ویلي وو چې راځئ یو مکس حکومت جوړ کړو، دغه خلک چې غرب کې دي او د جهاد سره یې همکاري کړې، په دوی کې لږ دینداره را مخکې کړو، او دا مجاهدینو کې لږ د کم افراد لږ چې داسې ډیسکو غوندې دا مجاهدین دا راوړو، دا پیوند کړو. او په هغې حساب ما غوښتل چې دغه دپاره کار وکړم، د هغه د ظاهر شاه وخت کې معاون د صدارت و، محمد ظاهر دا اوس نوم یې ښه ډېر مشهور سړی دا د ننګرهار،
نو دغه د سید رازمای د پاره می کار وک استاد رباني دا خلک را سره موافق هم شو چې کاندید کی مګه متاسفانه چې هغه طرح ناکام شو سدی ژوندۍ تاریخ د ظاهر شاه له وخته یو له حکومت ولې لګه خبره نه ده چې تاسو سترګو نظر لاندې تیر شوې دي د هغه تاریخ موزان سره لیکلای د هغه تاریخ شته او وظیفه په کینه د اجرا کړي هغه څه دي چې تازه وري او په توان کې د نشته چې جوړي کی زه ما ته یو خاطره را یاد شو چې درته وایم عزیز الله خو ګرنای والی و د ظاهر شاه هغه ما ته په مکه کې قصه وکړه چې د محمد زایو په یو واده کې یو محمد زایی شراب وهلی و او یو انجلې په زور راجګه کړه چې موږ سره وګډېږه خلکو ورته ویل چې مکه او مکه ویل نه شرم د دوی د امریکایانو سره ګډېږي او موږ افغانانو سره نه ګډېږي د یو افغان دپاره شرم ده چې افغان نجلۍ د امریکایي سره ډانس کوي موږ سره یې نه کوي زمونږ غټ مشکل دا ده چې په سیاست کې موږ د خپل ملک تحولات د یو پاکستاني سره یې جوړوی شو د یو ایراني سره یې جوړوی شو زمونږ سیاست مداران لوی عیب دا لري چې په سیاست کې عمیق نه ځي خپل ملي وحدت ته او د ملي وحدت رول په د ملک په ثبات کې دا 50 کاله نادیده نیسي زه چې وینم دوی د یو ایراني سره زر تفاهم ته رسیږي د خپل مخالف افغان سره دا زمونږ دپاره ډېر د عیب خبره ده اوس هم چې رهبران وغږی د دوی د خولې نه چونګوښې وځي خبرې نه وځي یعنې ته وایي چې باید خپل منځ کې خپل منځ کې باید سړی تحمل وکړي موږ خپل منځ کې نه تحمل کوو دا قدرت دا اوس چې تاسې وګورئ دا طالبانو دا حکومت نیولی طالبان ډېر ضرورت لري چې د دې پاتو ګوندونو نه ډېر نیک خلک ځان سره ونیسي او چې نیک یې ونیول زما باور د په دوی د اعتراف خبره هم راځي بله بله ډېره ډېره مننه سلامات اوسئ دوستانو راځو بیرته خپرونې ته خو اوس یوه لنډه دمه لرو بیا هم ستړي مشه دوستانو ډیره زیاته مننه چې خبرونه مو را سره د پایل نه تر داسې وو پوری په مینا باندې وکړه مزمل صاحب رازو ستا تالیفات ته څومره کتابونه دې تر دې دمه پوری لیکلې دي ولا زخت الکوزا صاحب لیکنه زیات کوم او په اخرو درې کلو کې خو قلم می پریخه بله زما یو وراره د هغه تایوایم لیکي بیا مراجعه کوم ما مخکم په 59 د کلونو کې ډېر کتابونه ولیکل بله بیا زما یو ورور دغه کتاب نوښتو سره زما خپل پتنګ شوی و د باطل او کاغذو ته ور ورته کړی زما دوه درې نوښتې پکې هغه کړي ما په عربي کې په د داوود خان په وخت کې په سعودي کې چې هم نوښته مې پیل کړی د 55 نه مې عربي مجلو ته مقالې ورکولې بیا استاد رباني وویل چې دا د تنظیم دوه شاخې شوی ته داسې مقالې مه ورکوه چې موږ دوه څانګې معرفي شو زه باور لرم موږ اتحاد کوو بیا د غزای نه چې راغلم پېښور ته بیا نو اول کتاب چې ما ولیکه داسې مبارزه د استاد رباني د یو کتاب په مقابل کې و هغه ویلي و چې څه ګونه مبارزه نو ما لیکلی و چې داسې مبارزه په هغه پښیمانه م یم ځکه هغه وخت کې زموږ سن کم و نامناسبه خبره وه چې زما غوندې یو سړی د استاد څومره تالیفات لري اوس یعنې تقریبا داسې فکر وکړه چې یو 22 به شل به چاپ شوي او یو شل اندازه لا لږ به زیات زه نه تعقیبوم لیکم قلمي پاتې دي نو دغه نه به یې څلوېښتو نه زیات دي څلوېښتو پنځه څلوېښتو شاوخوا کې راځو دلته د ځینو کتابونو نومونو ته به زه راشوم چاپ شوی کتاب دی افغانستان د ستراتیژیو بحران څه یعنې څنګه د ستراتیژیو بحران چې کله
من اهل کوزای صاحب ز تاسې ته یو خبر کوم ز په دوش پته کې هیئات راغلمه د پېښور نه هلته د حزب په داخل کې جنګ و اته میاشتې مې تېرې کړې او ما چې د مجاهدینو ثقافت او فرهنګ ولیده موږ په داخل د حزب کې هم جنګ و او د حزب او د جمعیت هم جنګ و د حزب او د حرکت هم جنګ و یعنی دغه و ګوندونه چې دلته و په خپل منځ کې هم جنګونه و هلته هم جنګ اته په ایران کې و دا ټول په خپل منځو کې بیا ما استعفا ورکوله ما استعفا ورکوله خادم صاحب زمونږ یو ملګری و هغه زمان یې کړم ما لې زه دا وضعیت چې وینم په دې کې نور نه مصرفېږم بلې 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 هغه ما ته وویل صبر وکړه نو زه دا خبره درته کوم بلې او کله چې دا خبره مې واوره بلې چې د هغه وخت نه چې په پېښور کې یو اتحاد راغی حرکت انقلابي اسلامي نوم شو دا حرکت انقلاب دوه میاشتې بعد ختم شو الکوزای صاحب زه دونه متاثر شوم چې څلوېښت ورځې مې په سعودي کې یو سریال وکوت غیر دغه نه زما په اعصابو فشار راته او بیا مې یوه لویه ترانه جوړه کړه چې هغه ترانه په سعودي کې مې جوړه کړه په سفر کې مې جوړه کړه طایف ته تلم ای خواږو واږو ملګرو ای همفکرو همسنګرو سره یو شی وخت د ننګ ده د خستار روستنه زنګ ده دا بیا هغه ترانه کې وویلې ناشناس ستا همدا هدف و چې هر چا خپل ځان ته یو ډېر متاثر شوم د دې نه د استاد سیاب وګونه اتحاد چې د منځه لاړ زه ډېر مایوس شوم پوه شوم چې به افغانستان د رهبرانو د تصمیم د هیتې نه وتلی دی بلې راځو دې ته بل کتاب هم د ډیموکراسي چانسونه او چیلنجونه دا د امریکایانو د راتک سره مې ولیکل ومې چې لیده الکوزای صاحب افغانستان خلک یو عادت لري چې یا د سلو نه پورته ځي او یا د صفر ګاون کې کار کوي افراد ته ځي نو هغه زموږ مذهبي افراطي حکومت خو هغه شو چې په داخلي جګړه باندې هغه خلک دونه مایوس شوه چې دیموکراسي دونه استقبال کړه چې خلک د تورخم نه راتلل او دا ګیرې میرې قیچي کولې او دا د مجاهدینو سټایل یې وځاوه یعنې په دې اولو درې کلو کې موږ هم دغسې وو چې تقریبا مایوس شو د مجاهدینو نه د سهار تر غرمې به هم د دویمې دیموکراسۍ صفت کاو د غرمې نه بعد به بیا پوه شو چې امریکایان ډېر ظلم کوي په کلو کې په دې شیانو کې بیا به یې په مخالف غږېدو نو دا یو څو تصویره دي د دې چې دا دیموکراسۍ چانس ده مګم چیلنج هم ده زموږ آیندې بلکل دا زو بل کتاب دی چوب چې دیموکراسۍ ده او په هغه کې د امریکایانو د حمایې لاندې دیموکراسي چې افغانانو ته دا فرصت ورنکړي چې دا خپله دیموکراسي لکه د ظاهرشاه د دیموکراسۍ په شان په یو افغاني چوکاټ کې پړاو په پړاو تعقیب کړي امریکایانو پکې مداخله وکړه انګلیسانو پکې مداخله وکړه کدی پکې چې په واڼه کې معاهده وشوه په موسی قلعا کې معاهده وشوه امریکایان درگیر شو نو دا څو تصویره دي د دې نه چې دیموکراسي نشته ده د امریکا اوسپنیزه قبضه ده په افغانستان کې دیموکراسي نشته ده چوپ غږېږم چې دیموکراسي ده ښه دا خو به دې ته به هغه شو دا هغه کتاب ده دوستانو چې البته مزمل صاحب راوړی دی دلته د ځان سره لکه مخکې مې چې ویلي د افغانستان د ستراتیژۍ او بحران او بل د رحمت پیغام راځو یو دوه کتابونه نور هم دي دلته نور نومونه ما سره شته چې ما یادش کړي ستاسو د کتابونو څخه په هدیره کې اذان څه دي څنګه هدیره کې اذان څه کوي د خو هلته مسجد شته زموږ مذهبي لاس لحاظه که لاړ شو زه تا ته دوه تصویره وړاندې کوم دوه تصویره یو تصویر خو مې مخکې درته ویلی چې د افغانستان په تاریخ کې د افغان اول انګلیس جنگ نه تاریخي جنگ نه ده شوی ډېر موږ مشرتابه په کې درلوده زه دا خبره درته کوم چې د سولې دپاره
د مجاهدینو په منځ کې بیا دا وروسته دوران کې دا اوس دوران کې چې د سولې خبرې دي دومره چې د داخل نه هڅې شوي او دومره چې د بیرون نه مسلمان د مسلمانانو د حرم امامان راغلل دلته د مجاهدینو د پلو چرخي کې ډزې پې وکړې او بل دا درته وایم چې داسې فکر وکړه چې نجیب یوه طرحه ورکړه د نجیب طرحه حقیقت خبره ده زه د نجیب په سوابقو نه غږېږم او نن نجیب توجیه کوم ونه سیاستونه مګم د سولې دپاره یې بهترینه طرحه وه د سلو مجاهدینو پلرونه یې پېښور ته راولېږل د دې تنظیمونو سره د لسو لارو نه په رابطه شو چې راځئ یو پروګرام جوړ یو ځای ته ورسېږو افغانستان وژغورو مګم دې سیاستمدارانو د دې سولې سره او د دې هر څه سره د کبر نه کار واخیسته دا حال زلی داسې شوې لکه څوک چې په هدیره کې اذان وکړي ډېره بې باکي ورسره ډېره ډېره مننه یو خاطره به دې د مالګین یادونو څخه راته ووایې چې څه دي ستا خاطرو کتاب دی دا زما د خاطرو کتاب ده او ډېر شیان پکې دي نو زه به یو دوه خاطرې درته وایم یوه خو مې درته وویل دا لوم کې دالوم کې په پوانتون کې جنگ و ما ډېر افراطي خبرې وکړې د حکومت پر ضد روژه وه د حکومت پر ضد مې خبرې وکړې او زموږ په دالوم کې یو ډېر سوړ او د عقل والا مولوي و حتی هغه احساسات واخیسته چې دلته خو مسلماني بیخي نشته باید راپورته شو نو په دغسې وخت کې ما هغه ته وویلې چا ته مې وویله چې لږ اوبه راکوي هلته د لوګر یو محاسب متعلم و هغه په دیکسي اوبه دلته ماته راکړې او دا هلکان ټول خاندي ولاړو ناست ټول خاندي روژه ده ما اوبه وڅکې زه ما حیران وم دا هلکان ولې خاندي چې تنده مې ماته شوه پوه شوم چې ما په روژه کې اوبه څکلې او دویمه خاطره دا درته وایم چې موږ د پېښور کې د پېښور د تنظیمو سره تفاهم سلسله وه په دې سلسله کې ما د بلور په کور کې د افضل خان لالا او د بلور سره ولیدل ما سره مولوی سرفراز هم نو هغه افضل خان لالا وویل چې یوه خبره درته کوم چې زموږ د خوانه چې د خلافت اسلامي تاسې غواړئ موږ د خلافت اسلامي سره مخالف نه یو موږ مخالف نه یو او چې بله خبره هم دا ده چې تاسې روس مات کوي موږ یې مخالف نه یو مګم تفاوت په دې کې ده چې د روس ماتول یو سفر طاقت ته زموږ نظر دا ده چې نشئ ماتوی او خلافت اسلامي چې ده چې تاسې نشئ راوستی ځکه دلته جماعت اسلامي چې ده موږ وینو چې دغسې ده او تاسې افراطي یاستئ زموږ کابلي دوستان وایي بیا ما ده ته وویلې بیا ما ده ته وویلې چې افضل خان لالا ته مخکې شه خو چې موږ دا نقیصه لرو ته مخکې شه ته د مسلمانۍ خبره وکړه موږ به درپسې ودرېږو یعنې د افغانستان کې لاسوهنه وایو ډېره ډېره خبره پکایي پاتې ده هغه ته مې وویلې ته مخکې شه موږ به درپسې شو افضل خان لالا د عقل سړی و هغه چې پوه شو چې په منطق کې کم راغی وایي زړه دې ده چې ما په نیم ساعت کې ما نه اخوان المسلمین جوړ کړي او د افضل خان لالا خاطره مې هسې د یاد ډېره ډېره مننه سلامت اوسې وروستی پیغام دې په لنډو کې راته ووایه څه پیغام لرې ولا پیغام مې د ملت دپاره دا ده او د مخالفینو دپاره دا ده چې ډېرې تجربې مې وکړې یو درجن د دې نه نوره رسوایي ده هغه خبره مې چې تا ته مخکې وکړه چې د خپلو سره د تفاهم دا وړکی پل چې ایجاد ده دا پله باندې راپورې وزو او د طالبانو نه مې دا خواهش ده چې یو حزبه نظام د خلق و فرشم د وخت نه چې راغلی یو حزبه نظام نه چلیږي بې ملته یو نظام چې د خلکو سره په همکارۍ جوړ نه شي ولو په راس کې ملای ولو په راس کې یو داسې لقب وي امیرالمؤمنین خو دا غواړي ګوره اسلام خو تقریبا یو فدرالي نظام ده یعنی د حضرت عمر په وخت کې د پیغمبر قاتل خالد بن ولید لوی قومندان شه اکرمه د ابو جهل زوی د نظام برخه شه نو دوی د مسلمانان باید د نظام برخه کې بالکل ثبات نه راځي ډیره مننه مهرباني ټوډې را رسیدلې ده وګورو چې مزه یې څنګه ده
اشمت او بتر کی البته سره سیاست کې وغه غیدم ذائقه مې ختمه شو رازا خیر څنګه دې خواندې ډېر ښه ډېر مننه الله تاسو هم مننه منظر کې او اشمت او لیدونکو تاسو هم نړۍ مننه لخبرو همکارانو هم مننه کوم لکوسر قیماق څخه ځانګړي مننه چې زموږ پرونه سپانسر کړی تاسو هم کولای شئ چې نو شي جان کی پرونه هم دلته دوستانو پای ته رسیدي تر بیا پلو یو بخون کراپس پرم خوشاله شئ لا لدلمو مننه